احرام کې خوشبو اغشتي شي شرای کول شي استعمال نشي کول. په دې د ټولو علماو اتفاق ده چې محرم په احرام کې وینځ اغشتي شي جماله جماله اخلي او جماله نشي کول. اختلاف په دې کې چې محرم په احرام کې نکاح کول شي کنه. په دې اتفاق ده چې خطبه کول شي سمع وي. په دې اتفاق ده چې محرم په احرام کې جماع نشي کول. په دې اتفاق ده چې محرم په احرام کې خوشبو اغشتي شي استعمال بنه کوي. وین د جماع له اغشتي شي استعمال بنه کوي. په دې اتفاق ده چې خطبه کول شي. لیکن اختلاف په څه کې دی چې محرم په احرام کې نکاح کول شي او کنه. وایي مسله سوي نشي کول. او زمونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په نیز باندې کولی شي. اصل اختلاف د کم ځای نه جوړ دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم بی بی و حضرت میمونه په عمرة القضا کې په اوومه هجره کې حضور پاک دې سره نکاح کړی. نو یو ځای کې راځي چې تزوج میمونه وهو محرمون. بل ځای کې راځي تزوج میمونه وهو حلال. نکاح کړی د میمونې سره په دې حال کې چې حلال. او بل ځای راځي چې تزوج میمونه وهو محرمون. نو هو حلال د ائمه ثلاثو دلیل دی او هو محرمون زمون دلیل دی. نو په اصولو کې خو تاسو جواب ویلی دی چې یو نافی دی او یو مثبت دی. او چې کله د نافی او د مثبت تعارض راشي موږ مثبت له ترجیح ورکو. نو اصل حال د انسان او ما وي مثبت د امر عارض وي. مثبت د چا وي؟ د امر عارض. نو اصل انسان د حال خو عدم احرام دی. دا موږ احرام کې خو نه یو. نو دا احرام امر عارض دی. چې څوک وایي چې تزوج میمونه وهو محرمون نو دا مثبت دی احرام دی اثبات کوي. او چې څوک تزوج میمونه وهو حلال وي دا نفی دی احرام کوي. زول حال ته ګوري. مې داسې مثال دی څوک وایي کوي کې مږه نه ده پرېوتې او څوک وایي پرېوتې نه. نو چا له اصل حال یې دا دی چې نه ده پرېوتې کنه. دا مږه خو عارضي وي نو دې له به ترجیح یې. نو اصل حال د انسان خو حل دی. احرام عارضي وي نو امر عارض کم یو ثابت ای وهو محرم ما غیله به ترجیح ملوش. لیکن مولانا صاحب ځان پوه کړ دویمه تحقیقی ده ته وویم. پرون موږ وویل چې که څوک بیت الله ته د عمرې یا د حج په نیت ځي نو د میقات نه احرام واجب دی. که د عمرې او د حج په نیت نه دي نو بیا پکې اختلاف شته. او که د عمرې یا د حج په نیت ځي نو دې کې هیڅ اختلاف نشته. احرام د میقات نه واجب دی. او که وی نه تړه څه به لازم شي؟ دم به لازم شي. نو رسول الله مبارک په دې اتفاق دی چې میمونې سره نکاح د تلو په سفر کې کړی ده چې مکې ته ته هغوی هم منې موږ هم منو ټول منې. په دې اتفاق دی چې په صرف کې شوی ده. صرف د مکې مکرمې نه یو شل کیلومیټر د مدینې پر روډ دی. په دې اتفاق ده چې د واپسې په سفر کې نه ده شوی. په کوم سفر کې شوی ده؟ په تلو کې. او په دې اتفاق دی چې عمرة القضا کې دغه چې ذو الحلیفه میقات و. بلکې له دې نه مخکې کال د حدیبیې په سفر کې دا میقات و. رسول الله مبارک ته احرامونه تړلي. د دې نه یو کال مخکې په شپږمه هجره د حدیبیې په سفر کې ذو الحلیفه میقات و. یاد لري ده کنه؟ حضور پاک ته احرامونه تړلي. نو دې کې ولی میقات نشو. نو زه حیران په دې مچې دی وی چې پیغمبر مبارک حلال و چې نکاح کولا. نو څنګه حلال و د میقات نه به احرام څنګه ورته نشو؟ که واپسی سفر کې بیا به خبره جوړه شي. خو لیکن دوی هم منی کې د تلو په سفر کې دی. نو پیغمبر مبارک څنګه بغیر د احرام نه د میقات نه تیر شو؟ نه پوهېږې په خبره یوه. دویم دا چې د میقات نه بغیر اوریم زیم عمرې له د
تام نجيني اس چکر لذي عمره لذي سنگ به حرام تیر شو او دومره ثواب ولی فوت کو چې وی پرون تیر شو چې لبیک وین تا سرا من عن يمينه عن شماله حتى ينقطع الارض منها هنا وها هنا دا ټول د سره لبیک وي او دا د لګواهی کې د دې ثواب نه ځان ولی محروم کړ نه پیغام چې ولی دا څه کوي در حقیقت اغي سوي اغي وي وی چې میمونه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې تزوجني وهو حلال نو ټیک تا اغي تزوج زمونږ واده اخلي د نکاح په وخت کې خو میمونه نه وه د نکاح په وخت کې خو میمونه نه وه واقعه څه وه واقعه دا وه چې ابو رافع رسول الله مبارک ولېږه ولاړ شه او زه ځم عمرة القضا له میمونې ته زما پیغام ورسوه که ما سره نکاح کوي نکاح به ورسره وکړم ځان سره به یې راولم دا مسلمانه وه خو دغې ورځو پورې لا په مکه کې وه نو چې پیغام ورته ورسېدم ابو رافع چې کله لېږه یا یزید ابن اسم نو دې وخت کې لا رسول الله مبارک په مدینه کې ولې احرام یې نه و تړلی لا نه و تېره مدینې نه دوی په احرام کې خو نه لید نو چې لاړ نو میمونې ته اطلاع ورکړه نو هغې حضرت عباس وکیل که دې هغه وخت کې مکه کې و ویده ته زما وکیل شوې دی اوخی و د میمونې اوخی و د میمونې خور ام الفضل په عباس واده وه نو اوخی وی ته زما وکیل شوې زما نکاح حضور پاک سره وتاړه نو عباس ولا صرف ته استقبال للا ابن عباس وسره نو په صرف کې نکاح شوه نو دغې وخت کې د نکاح په وخت کې ابو رافع بل څوک نو څوک عباس وکیل دی نو زیات قول به د چا حجت دی د عباس او د ابن عباس او هغې وی تزوج میمونه وهو محرم نو زمونږ خبره په دلایلو مضبوطه ده ډېره زیاته لږه نه زه مخکې ده اوس جی نسوي احمد ابن منيع عم تير شوي دي اسماعيل ابن علي ام خمس بوت راوي دي ايوب سختياني نافع عم تير دي نبه ابن وهب بكي نوي راغي مدني ثقته نبه ابن وهب مدني دي ثقته قال اراد ابن معمر دا سوكتي دا عبيد ابن معمر دي خا سوكتي اغا اراده وكلا ان ينكح ابنه جزوي لنكاح كي يتو الحدي دزوينو ميتو الحدي غل نکاح كي مسلم شريف كي دي خط يتو الحينم دي نزيو لي غلم ابان ابن عثمان تا ابان ده حضرت عثمان رضي الله عنه زويو او دا ده حضرت عثمان زمانه دا دي ده حج امير مقرر کرو قانون دا ده كي بادشاه با يو کس ده حج امير مقرر اي نو پا داغ كالي ابان ابن عثمان امير ده موسم ده حج مقرر کرو نو اولی گمال را دی ابن معمر ابان تا چه دا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ زویده او دی امیر دا موسیم دا حجو فاتیتو هو ورلم فقلتو ماوی ان اخاک استارور دینی رو اراده لری ان ینکح ابنه چی زویل نکاح کئی نو فا احب ان یشهده کا نو خوخی کتا پی گوان کی دالک پا دی نکاح نو فقال ابان سوی لا اراهو گمان نکوان هو پا دے ابن معمر الا اعرابیا جافیا مگر باندے سے دے جافیا دے سنتونا جاہل دے سنتونا ندے خبر ان المحرم لا ینکحو ولا یونکحو فخپلم نکانشی کولے بلم نکانشی کولے ہوئی کہ پا خبر ان المحرم لا ینکحو ولا یونکحو او کما قال الفاظو کے شک دے ثم حدث كتبه ده ابان قول حجت ندي نبي حدث عن عثمان مثله يرفعه ده عثمان نقلار نه نقلوك وغير مرفوقي نبي عليه السلام تا اغا الفاظ سدي ورس اغا الفاظ تاس وورن وخبل با جواب معلوم شي الفاظ سدي اغا مرفوع چه كم ده عثمان يا ده چه ما ده
پلار نوری دی عثمان نا او غیر پیغمبر مبارک تا مرفو کئی اگه کسی دی اگه دا چه لا ینکح المحرم ولا ینکح ولا یخطب او گره مسلم کشتا دا عثمان روایت تی دا حضور پاک نا الفاظی سی دی لا ینکح المحرم فقبلم نکا نشکولی ولا ینکح بلم نشکولی ولا یخطب خطبم نشکولی بس جواب شو اگه که خلا یخطب امراغی او خطبه خواگوی جائز گرنی اس پہ پیچھوے پہ خبر لکہ دیوئی ما دا پلار نوری دیلی پلار میں مرفو کردی دا پلار کا حدیث مونگ معلوم کا پا مسلم کے دی دا پلار کا حدیث مونگ معلوم کا کم دے کے دی پا مسلم کے دی ہے کس الفاظ دی ان المحرم و لا ینکح ولا ینکح لانم نشکول بلنم ولا یخطب خطبم نشکول راکہ دا لا یخطب ختم قائل جواب راکہ ودا لا یخطبون کراہیت تنزیح دی غور ادا دا چه خطبه دی نکی نظیم دا لا ینکحو لا ینکحون ام دا معلومی کی کراہیت تنزیحی چه غور ادا دی چه نکاح دی نکی اسے نا پی حرام کی جمع تا خبر موزی نش چه کم جواب تا پا لا یخطبو کے اقا جواب تا پا لا ینکحو او لا ینکحو کم قیاسم زمان مؤید دے او کتوے دا نکاح زکا منر چی دا مقدمہ دا جیما دا نو خوشبو غشتل ولی جائز دے خوشبو ام سبب دے رستو مگلی من دی خوشبو جائز دا او وینزا ولی علی دا جیما دا پارا ماما کی تمہید کیا خود کنا دا جائز دی وینزا جیما لا غشتل وینزا او خوشبو غشتل استعمال من دے دا غرنگی نکاح جائز دا استعمال مانا دی ما جواب درتا ہوگا دو فی الباب عن ابی رافع مسند احمد کے دی او دا میمونی پا مسلم کے دی شابت سے ہاں کوینے کے باتے لدا شاب ہاں مطر الوراقم سے قدی ربیعہ ابن ابی عبد الرحمن ہم سے قدی ہاں بس اس دلتا یو نکتا دا سلیمان ابن یسار نقل قید ابو رافعنا ابو رافع سلیمان پا 34 ہجرے کے وفات پیدا شوی دے پس فہم کی 34 کے او ابو رافع دا عثمان رضی اللہ عنہ شہادت پس پوری وفات شوے دے نو دا دائی منقطع دے دا روایت ہے لگے پوئی گئے پہ سما ثابت ہے نا او ابو رافع ابراہیم یا اسلم نمو ابراہیم یا اسلم ما خوئے کہ سلیمان تاریخ ہو گورے 34 کے پیدا رسلور درش کے او ابو رافع او ابو رافع کلا وفات تے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ شہادت پس لگر پس نو اغا وقت کے عثمان شہادت خود دیر شکنا مخ کے شوید دیر خلا پیدا نو منقطع دی قال تدوج رسول اللہ سم میمونت و هو حلال پوئی گئے پی دا منقطع شو اوام ہجرے کے وبنا بها وادي وسرق وهو حلال وكنت انا الرسول بينهما ذا استاذهما ما تبل جوابك يا ابو رافع استاذ خد نکا وقت دي نو ده مدينه نه دي گد نو ده ده گمان دي ده پیغمبر مبارک پس کی لی دلی دے فحل کی لی دلی دے لا احرام نو اچولے نہ پوچھے پا خبر نو منقطع شو ما جواب مو اور پس ایشا دیو تحسن وی کہ اسے وزا زوقت و جنوی نوی با نور منقطع دی ہاں اگر بیاء سلیمان ابن یسار وی ابو رافع پکی نشتا مرسل شو ہاں آو میمونہ وی وی ما سر تزوج نینا دی بس مانا ہو کما واد دا نکاح وقت خدا نو ہاں
دا دا میمونی خورایی دی بلکل سیده دی موسر دا واده وقت کیو دا نکاح وقت خونو شبا انا الرسول خم جواب در کدر تکن ها دی او پلاری دوال وکیلینو ابن عباس او پلاری دوال وکیلین دی دوی قول حجت دی دی نکاح وقت دا موجود دی ها دا مثبتم شو او دا پا نکاح وقت موجودم دی او درم دا چه سندن سعیم دی او سلورم دا چه پشرا دا امیو دا خوشموی قیاسم دی او پینزم دا چه پیغمبر مبارک سنگا بے حرام دا میقات نتیرے دا ورپسی شاہ دا پا صحیح دے ابن حبان کے دے او بے حقی کے او خم ازبوت سند دے دا غی امام زمان دلیل نیا بلکہ علماء ہوئی کہ دا حدیث تے ابن عباس تنان دے تواتر تا رسے دلے دے ہوئی تواتر تا مخ کے دہاں آو عطا اکرمہ نورم دی عطا اکرمہ ہاں آو دا تزوج مانا میں سوک للا وایا نا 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 تزوج میمونتا نکاح کرنے دا محرم وعدہ خوندی چی کولی پا غیر خوی اتفاق دے او چی کم دے تزوج وہو حلال وعدہ بولو دوڑا غشتے شہاں وعدہ خوندی چی کولی پا غیر خوی اتفاق ابو شعصا جابر ابن زید نم دی سقہ دے ہاں سمر سندونے اور ترولل ہاں زکر نبی علیہ السلام تزوجہ فی طریق مکہ تھا او پتلو کی کڑی دراتلو کی منکراتلو کی ونبیہ بمنگویلی چستاتو خبر ٹھیک تھا وقال بعد متوجہ حلالاً حلالاً حال رسول اللہ مبارک ندی وظہر امر تزویجہ وہو محرم دی عجیبہ مانا کی مردہ سے معشومہ مانا کی معشومہ ویچی نکے و سرکو لسو حلال او چی تزوجہ ہوا محرم سمانا کی چی شہرت اغا وقت پیدا شو چی محرم آئی آئی خدای پوی نشوی پی تزوجہ وہو حلال سمانا تزوجہ ہوا محرم سمانا چی شہرت اغا وقت اوشو چی محرم خدای تاو گو رہے او تزوجہ نوکہ مدینہ کی نکاشی بھی نبیادہ خبر ٹکتا لیکن نکاح خوی مدینہ کی ندر شوی کم زکی شوی دا سلور سو مدل اکڑو کلومیٹر آ بلکہ دا سلور سو نمزیات مکیتا نزدے اکڑی دا نو دا سنگا جوڑی گئے اسے اقلی خبر دا سچے دے لکا ایو سڑی وی لکا چیتا سبق لطلی ونو چراغی نو پلار تاوی بابا ناستو نو اگے پرتے وی دو اگے پرتے وی وطے خواد ویو دیو پلارا موری و نو وطوی چی بابا دا سے علم مزدکڑے چی دی دو ندل درے جوڑو لیشا ویو غسنگا ویو دا گئے دا یو دا بلا گئے دا او یو دا دی حیعت اجتماعی دی دا یو آگے زان لحیعت انفرادی شو دا بلا گئے زان لحیعت انفرادی شو او دا دو یو زیکنو دا دی نسو جوڑا شو حیعت اجتماعی نو اپلاری یوا گیو چه تکلخ پلی خلی تیما چون او یوی خدی لورکلا او دتا ویزه تری دا مورا غی حیعت اجتماعی خوران کوئی گی پا خبره نو دا خواسی پرزی خبره دا چید نکی وکلا حلالو ولی که مدینه کی کلی بیا ٹکتا و زهر امر تزویجی هوا و محرم کلا علوڑی که نو ٹکتا چی تزوج هوا و محرم نکی وکلا کلا چی محرمو او ظہر امر تزویجہ وہو حلال چی مکی تراغی ومرے اکڑا و حلال شد آگے نفس خلکو تپساو لگی دا نو علوڑے کولے شد ما دلیل کردی دی جستا نگردی ہے تجتماعی مخید ہاں دادی پخ پلا وہی وہو حلال
بصرفه في طريق مكه سنگا دا احرام دا دا, دا ميقات نبي احرام تیر شو ماتت ميمونه ته بصرفه حيث عجيبه دا سو تماويلو كستاسو يعني مني كه بصرف كه شي وا وعده يې په واپسه کې په صرف کې وشو او بیا د حضور پاک د وفات نه وروسته په لار تلل ته ناجوړه شوه او مغې کې دفن هم شوه اوس یې هملته قبر ودفنت بصرفه. ها او دا میمونه چې دي دې نه مراد د تزوج نه به کومه معنی اخلو واده. ها او یار دی په علم به محمول کو دے دا خیال ہو کہ حال ازک دے خو ملاقات پیغمبر مبارک سره په احرام کې نه دی شوی. ها د نکاح وخت کې خدای نو عباس او زوی او ها د سوید دو معنی دی دا مې ویلې دی درته بخاری کې تیر شو کنه سواد یسوید و سویدن مانا مصدری پا مانا دا استیاد سرا او سوید اغی حیوان تا موی چخکار شی مسوید مصاد چخکار شو دلتا که اکل راغی اکل و سوید نو مراد بطی اغا حیوان اخلم چه کم خکار شی دا محرم دا پارا او سوید ویستا کل حیوان متوحش طبعا سمیوی؟ كل حيوان متوحش طبعا بك وحشتي دخلكنا التختي لا يمكن أخذه إلا بحيلة لا يمكن أخذه يا حبسه إلا بحيلة جال وغير بوتا جوني اس مولانا سے پدیزن پوئکا پدیم دطول علماء اتفاق دے چه محرم پا احرام کی اخکار نشکول خدا اوچه گوری خان دلم دیخ کار کولیش محرم پا احرام کی اخکار نشی کولی پا دی اتفاق دی دویم اعانتم چا سر نشی کولی پا اخکار کی درم اشارم نشی کولی چا غد اخکار سلورم دلالتم نشی کولی چی دی اخکار اوی نیو چاہتا وی ار اخکار تا میرے شوق کی گی ارمان دی محرمیم ابل پی پیشی والا اخکار ہوگی سمے ہوئے اخکارم نشی کولے وایا اعانتم نشی کولے اشارم نشی کولے دلالتم نشی کولے دیکھ اتفاق دویم لذا کہ چرتے یو سڑی اخکار کڑی خود محرم پا نیتی نہیں کڑے یو سڑی اخکار کڑی خود محرم پا نیتی نو اتفاق دا چی محرم دا غوخہ خوڑیش اختلاف سر پا یو صورت کے دے چی یو سڑی دا محرم پا نیت اخکار کڑی یو سڑی دا محرم پا نیت اخکار کری که دا اخکار بزم اخرم با محرم بے مخری او یا پا دیو دا محرم لے ورکوم خرص بے کم یا حدیه با ورکوم خدا اخکاری دا محرم پا نیت کری و دا مونگ دا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ پنیز دا دیغ وخا خولیش دا کندک کری دی نی تعاون نی دلالت نی اشاره دا خوبل چا کری دی او ای مسلا سوی نا دا محرم پا نیت شویده نو نبخوری پوی گئی پی دی اختلاف دی نو دلائل بوس راشی انشاءاللہ قطعب هم تیر شویده یعقوب ابن عبدالرحمن هم تیر دی عمر ابن ابی عمر هم تیر دی او متولب چی دی حافظ ابن حجر وی وی سودوقن خو کسیر التدلیس دی وی حافظ دیکلی پا تقریب کی خوا ما حوالہ در کلا اسودوقن خو کثیر التدلیس یاو دویم لکی چی دا جابر نے سما ثابتا ندا ابو حاتم ام لکری دیو جابر دا حافظم ابو حاتم او حافظم نو منقتم شو عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو سفرمائی قال سوید البر لکم حلال وانتم حرم پا مانا دا محرمینو دی وما لم تسویدوه جتاتو پا خپل اخکار نیکلی او یسود لکم ما لم یسود چستاسو دا پارم نیشوی ما دا یسود لکم یسود لکم پا لم تسویدو باندی عطب تنو لم با واپس که
ما تر اغی پوری لم تسویدوه چی تاسو خکار نرکڑے تسویدوه او یسود لکم ما لم یسود لکم چی تاسو دا پار خکار نیشوی نو پتاو لگی دا که تاسو خکار کردی ام ممنو دے او که تاسو دا پار شوی بیا ممنو دے یہ لکا پوئی گئے کنا دا چا دلیل شو حدیث دای موصلہ سو لم پکی واپس که پا تسویدو باندے عطف دے کنا تاسو لحلال دے خکل ما لم تسویدوه چی تاسو خکار کردی نی یا ما لم یسود لکم حتی پا تسوید لم واپس که چی ستاسو دا پار نیشه وی نو که تاسو خکار که یا ستاسو دا پار وشو بیا حرام دی دای موصلہ سو دلیل دتی جوابو نکم یو حدیث ضعیف تی متولف پا کم دی او امون قطعی هم دی یا لکه پوی گیا کنا اس پا امام ترمیدی پا خپلا ہوئی چی امون قطعی دی یار دخوی ازان ادرتا نوی ما نو ضعیف دی یو دویم سدی دویم دا که دا او پا مانا دا الا ان دی تاویلی دی پا نحو کچی او پا مانا دا الا ان او دا الا ان مستعملی گی سبب ویما چی سوید بر لکم حلال و انتم حرم تاسو چی خکار نی کرے الا ان یسود لکم الا نو بیا دا لحلال نو یا با او پا مانا دا الا خلم ولی دا تاویل کو ما تاویل نی دا دا او مانا دا اس پراشی ما سر مضبوط دلیل دے ادھے وجنے کم او بالحدیث منقتیم دے او ضعیف ہم دے او دا بر سویت ستا ہوئی بر بری سویت اغیتا ہوئی چی توالد و تناسل پا بر کی وی او که توالد او تناسل کم دے وی پا بحر کی وی اگر که پا بر کی اسی گی نو دیتا سوی لکی گی بحری او گورا چی توالد تناسل کم دے کی گی او زمان پا وطن کی کدا کم بط او ایلے دی دا بری دی اگر چی ٹوڑا پا دریابونو کی گر دی سارے خلقو شڑی دریاب تا او ما خام رازی دا دی توالد تناسل کم دے کی گی پا بر کی نو بر ریش ملخان چی دی دا غی توالد تناسل پا بر کی کی گی پا بحر کی نا اگر چی پا بحر کی وی لگی آئی دا بحر دا پاس آئی و توالد تناسل پا بر کی کی نو دا میانو دا مگرمچ توالد و تناسل کم دے کی گی پا بحر کی اگر چی بار نستی شمشتے دی انور تا بار نستی خلاص شوا نو حدیث دا غوی دلیل و ما جوابو کم خواه بعض علماء ہوئی چی دا لام دا توکیل دی ما لم تسویدو ہو ما لم یسود لکم چی ستاسو دا پار نیخار چوی یعنی تاسو سوک وکیل کری نہیں کہ تاسو سوک وکیل کنو بیا خانا دی و پھر بابی عن ابی قطادت بخاری مسلم کے دی او دا تولحم مستد احمد و مسلم کے دی ابو قطادہ بخاری مسلم و دتو الحم مستند احمد او مسلم کے دی اس گو رخا قال ابو عیسیٰ حدیث جابر حدیث مفسر واضح دی مفسر واضح دی پا دیکھیں چی تا خکار کری ام با نخوری او کستا دا پار خکار شوی ام با نخوری لیکن ماوی چی مفسر ندی کلام دا توکیل کی یسود لکم کے یا او پا مانا دا الا ان کی بیدا ما دلیل شو خو پا خپلا وی چی لا نعرف لہو دا مطلب ابن عبداللہ مطلب ابن عبداللہ لا نعرف لہو سماعا من جابر نمون قطع شو نمون قطع سنگ اب دلیل گردی زو سور پسیشا داوی دیر اعلا دی چی ام منقطع دی ام ضعیف دی نور بلا سنگی و اقیاس پا دی قیاس کوا بیا اواز احمد اسحاق نلی شافی مالک موسر دی دادی دا بو قطادا غدا دی را روان دی چی فی الباب عن ابی قطادا دادی اس را روان دی بخاری مسلم کے دی دل تکیم دی اوز با پیش سونا مضبوط روایت تی و بار بار بخاری کی تابیلی دی مخ کدا بی بازی طریق مکہ تا اے دا بو قطادا محرم نو نور مرگری محرمینو دے والے محرم نو پا میقات خطول تیر شوی دی اگوی حضور پاک سرد مرگر و مکی تتلل او دے کم خواہ دے بلت خیچتا لے گا سمن دے وہ سر پا سفر دے
حتى اذا كان ببعض طريق مكه تخلف ذان لفرض مرغلو كل مرغري محرمينه او دي غير محرم دي عامل بصدقه مقرر بالخواطر. فراى اولد ابو قتاده حمارا وحشيا فاستوى على فرسه نسوال يوكد مرغلو ان يناوله صوته اچا بكراكه وانكار كابي ونا متعاونك وحكار محرمين وسالهم رمحه فابوا عليه فاخذ نو پخپل ارا واغش دا چابک او نیزا نو فشد دا حمله وکلا فحمار فقتله فاکل منه بعض اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وابا بعضهم بعضو نو خرج دا خود اسکار وخرا نو فادرکو پلارکی حضور پاک را لاندکو فسالو انزال فقال انما هی طومتن اتعمکموها اللہ بلکہ پیغمبر اس ببل حدیث کی راشی کہ پیغمبر مبارکم تی وخوا خوڑا اے اس ابو قطادا چی دا غون حمار وحشیخ کارکو نو دیکھ دا دا زان لخ کارکو کمرگرو لن غون حمار کتو پیولی شی خوڑا دا دا ممدلی شی بل پیغمبر مبارک تی تپوس کردی دی دیکھ نیش تا بل دی کشتا چی تاسو کچا تعاون کردی دی وی نا چا اشارہ کردی دا وی نا چا مدد کردی دی نا دیو نوی چی دتا چی تا پکی دا مرگرو نیت کردی دیو کن ندی کردی لا ده من دليل شو كان ورب سي شاء وبه قال حدثنا عبد الله بن مالك عن دليل بن اسلم عن طالب بن سعد بن ابي قتاده رضي الله تعالى عنه بن مالك وحشي تحديدا بالنظر ويا نبي حديث بن اسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هل معكم من نحل شيء وقال ابو اجازه نوي او نو ابو قتاده اذا الله رسول تعالى مت يوم مت پٹ کڑے دے نو وی خوڑا شابا دا دمو مضبوط دلیل چون لحم دا سفید دا محرم دا پارا ادھے دا لحم چی دے کنا دا دا اغخکار کی سوکی دل جم دے راولی اغخکار کی سوکی سرا ولی جم دے دا غی وہا نشی خوڑے دکا جم دے قبلون خدا مانا دا چھے دا بو زب حکے کنا نو پدی اتفاق دا جم دے خکار بدا چانا نا قبلے اور پس ایشا وابی قال حضرتنا قبل قطو قال حضرتنا دے جمع شاہ ونم بلدی اللہ ابن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ وما اخبرہ ونساب ابن حجر خامت اخبرہ راویان طول تیر چیوی سقات دی ہاں تیر شو پدی صاحب ابن جسامہ پا بوایا ودان دا دینم دی مخی پا کتاب المغادی کی تیر شو دیو بل سر نزدیل فا اہدا فا ہدیہ کی رول دی کع دی صاحب ابن جسامہ لہو علیہ السلام تا حمارا وحشی یعنی وایا اس کنا ادی حمار نکم یو حمار مراد دی جم دی حمارا لحم حمار ندی بلکہ سجے دی حمارا وحشی یعنی فردہو ردیکا فلما رآ رسول اللہ سم فلما رآ کہ اولی دم سم پا مخد دی صعب کی کراہیت چی خپشو قال انہو لیس بنا ردن علیکا ولیکن حرومن رد نشتا لیکن منسیو محرمین یو زکا مراد کلاو وی گئے پی انہو دیو چابی سے سوئی وی دا نبی حمزہ کرد کلاو چی دی صعب دا پیغمبر علیہ السلام دا پار اخکار کردی مونگو ایو ندا وجہ ندا وجہ سدا مولانا سے بون جم دیو ہاں بیا بے دیتا پوس کردیو کہ دا دی منگل اخکار کردیو کہ نال ندی اخکار کردیو منگل دیو سرا وستا ورپسی شاہ وقال دا وقام من اہل الانسحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم وعید من اہل الانسحاب الحدید وقری ومسجد المحرم وقال شعبی انما وجہ آدھ الحدید اندنا انما رب واری لما ظننا نو یسیدن کہ دا بزما دا وجہ اخکار شوی او زانی تی تنزح باندی پری خوز زانی تی وساتا ہاں وقال دا وقام اصحاب زہری یعنی زہری آدھ الحدید وقری اگر کہ اہدی لہو لحم حمار وحش لیکن اگر غیر محفوظ دی خواہ دا حماراں دی بلکہ ابو داود اگر تضعیف ہوئی لی دی ہاں علی پا مسلم کے دے دے میں ارقم پا نسائی کے دے ہاں او دا بحر او دا بر فرق میں دتاو کہاں ابو المحظم دم ضعیف راوی دے ہاں وستقبالا نا مغلا مخل را للرجل یو ڈالا دا ملخان رجل یو جماعت فجعلنا نضربه بأسياتنا فچابكونو وعسوينا وفأمسام وها فحالت دي حرام كي خواب وداود كي رازي كي فحالت دي حرام كي ودوي فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلوه اخرى هو ضمير مذكور تراجي كي يا رجل لفظ كي مفرد دي كنا فإنه من سويد البحر اس مولانا سيبو دلتا كي وي كي دا سويد البحر حالانكي ماذا تسوي كي دا سويد البحر بار دے بحر نہ دے نو اس دا حدیث کا مزور دے پخپل ہوئی اور اگر دخپل دلیل بے پھلک مخ کے دے قال ابی صاحب دا حدیث غریب
لانا الا من حديث ابو المهذب دي في متفرد دي ابو هريره انا ابو المهذب بن يزيد بن مفيات دي وقد تكلم فيه شعبته اين ابو داوود متضعيف في دي بس بيش ما خبره ضعيف دي وذا قد رخص قوم المحرب يسيد الجراد فياكلا هذا احمد يو قول لخا ايش قول لي ده احمد يو قول لي وراى بعضهم اذا منغو ده مالك مقال لي كان صدقه اذا استواده او اكله ده بن سيد البردي او ده عمر السرپك موجود ده تمره خير من جراده تمره خير من جراده كجوره بهتره ده مولخنا چاوتي مولخ مي خول لي ده او مي ملكل دي بكجوره تمره خير من جراده ده اثر ده عمر ده او بل ده كده عمر اثر ده سيدي اطعم قبزه من قبزه من طعام اطعم قبزه من طعام نو كتب يا غسر ده ده مفهوم روايته نو ده مرفوع ضعيف يا غسر مضبوط ته او اثر حكما مرفوع ده ذكر ده يوشي پزه باندي او مقدار وركول كفاره وركول په عقل باندي نه ثابتيږي نو ده اثر ده عمر کې اطعم قبزه من طعام يا تمره خير من جرادتين دا خو ظاهر کې موقوف دي لیکن حکمن څه دي مرفوع او مضبوط دي او دا ضعيف دي دا سر پسې شه بعد دې کې ما تفصيل ویلې ده ښا دا بعض زمون پنيز مردار دي غي پنيز باندې حلال نه او اوس محرم اخكار کې صحو کوم دي شابه دي و بي قال حسن ما من من قال حسن ابراهيم حسن ابن عبد الله نوبل نوبل من جاء ما مونګه مو چې ښکار دی ښکار خو یوازې د ماکولاتو پورې خاص نه دی ماکول اللحم پورې غیر ماکول زمری خلک نه ښکار کوي سو سرمنې وباسي په بلا پیسو خرڅېږي اتی خلک نه ښکار کوي سو غاښتې وباسي په بلا پیسو خرڅېږي نو ښکار خو دې پورې خاص نه دی قلت آکلها آکلها قال نعم دا د شافعي او د احمد دلیل دی قلت قاله رسول الله صلی الله علیه وسلم قال نعم لیکن کتاب الاطعمه کې تیر شوی دی ښا اے داسې دی او یاکل الدبع احد فيه خير او یاکل الدبع احد یاکل فيه خير او بل څه دی نهى رسول الله صلى الله عن كل زيناب من السبع زيناب دې کنه په غاخونو دې شته چې شلول کوي چې بل څوک نشي کول دبع پیجنې کنه دا صحرائی سپی وی دبع صحرائی سپیده دا سی پا غاخون دا مردارش دی نو محرم دی دا مبیح دی او دا محرم و دا مبیح تعارض راشی چا تا مرجاوی گی محرم لا مخ که دوا اخکار دی بلکل کچر تی یو سلی دبع ملک اخکار او دبع اغلی که پتاح که تی او چیلی در باندی حمله که کتا نی چیلی حمله نکه نو کتا باندی حمله و کرو مردی که نو اخکار خودی سرمن بدی پکار شی خو لیکن سنشتا او کتا نی چیللی او حمله نی کرلی او تا ملکا بیا بیا داغی پا دیو گرد ورکے زو سر بسیشا داغی پنیز جزا زکا دا چی ما کولو لحم دے حلکہ یاد دے دیکھا نا داغی پنیز خو ما کولو لحم دے نپرون تیر چی ما کولو زمون پنیز از یہ داو داغی پنیز غلص شے دے ما کولو لحم دو سر پسیشا او دا مستحب دے پنیز دے طول علماء عبد الرحمن ابن زید ابن اسلام ضعیف راوی دے روری عبداللہ ابن زید ابن اسلام سے قدر لیکن مولانا سے مویدین اشتتائی دیشتا ہاں اول فخد دینم دی ہاں انہو کانا یا ابن عمر یا نبی علیہ السلام دعالت زمین راجی کولی شام اوم دی پی متفرد دیو ضعیف دی ہاں من اعلاها دا مشرقی طرف دی دیتا کدا اونوی پا حمزی سر دلتے اورا گوری بخاری کی پاکی بابون علیر دی
او حجونم ورتوي او معلام ورتوي اعلى سوتوي مشرقين وردي طرفنا اخي او حجونم ورتوي او كدا ان فالف ممدودم ورتوي معلام اقبرم دلتدا او وتب فكما فكودن دا كدا ان دغه كودن كاف دال يي غنده پاغیب و تنن سبا و تا مصفله وی او اسم کودان شتا اس و تنن سبا عرب کودای وی پاغیب و تا او دان ولی دو وجه دی یو خدا که دارات تبنو دا طرف حجر اسود تا مخامخ دی دا بالایی علاقه چی دا حجر اسود تا مخامخ یو وجه شو دویم دا چه تواف پا سانت شروع که گی دکه چه پا دیل ار راشنو دلتن و تواف شروع گی او چې په دې لار راشي نو هلته به ځي بیا خو د ټولو نه ښکلې وجه څه ده قرآن شریف کې الله پاک چې د ابراهیم علیه السلام دعا کړې ده نو څه وایي ربنا فاجعل افئده من الناس تهوي الیهم خدایه د خلکو زړونه مایل کې تهوي الیهم هوا یهوي د بره نه لاندې راتلو ته وایي چې خلق ورته راځي نو ابراهیم هم تهوي لفظ استعمال کړ چې د بره نه لاندې نو حضور پاک بم پاری عمل کو نو بالای علاقے نہ برات درے وجے میرا تو اور بس ایشا و به قال حدثنا موسی محمد او تب پاس فل ولی کی دوڑ لارے ولا شہادت ور کی شابت ہاں قال حدثنا سفیان بن عمر قال جان عمر رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہ قال ما جاء النبي صلى الله عليه وسلم الى مكة فدخل على هذا من اعلاها كداء وتوي معلا وتوي حجون وتوي ده نمونه مشرقي طرف دا حجر اسود تا او باب د بیت الله ته مخامخ دي حجر اسود او باب تا وخرج من اسفلها چې کو دان دي ها وقيل على النور رضي الله عنه ترمذي نه باسه با پټولو کې دي ها قال عائشه رضي الله عنها قال محمد صحيح الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم دروازه افضل دي نور د شپې مراته شه ته پروا پکې نشتا و دروازه افضل دي ها وبه قال حدثنا يوسف بن عيسى قال حدثنا وكيل قال حدثنا عمر قال حدثنا عبد الله بن عمر عمري ضعيف لا يوتر شبه ها ان النبي صلى الله عليه وسلم ذكرها قال هو شهر حديث محمد او داد الذوق دا وجنا دي وين روايت كمزور دي ها بس بس لك ما تقولوس و دو قسم روايات دي يو كدار هذه كرف اليدين بيت الله تمخامخ مكروه هذا او بل دے کی رادی جی جائز ہے نو زبے تطبیق کو کمانو سو کوئی جائز ہے سو کوئی مکروہ ہے سو کوئی یو دا حدیث تا گول سو بلتا بہترین تطبیق با مونگو موائیو کہ رفع دا یدین و بیت اللہ تا دا سے لکہ دا مونگ چی سنگا استلام دا پارکو دا صرف حجر اسود تا دا بل چاہتا نا دا بیت اللہ تا بنا کہ چاہتا بکے صرف حجر اسود تا دا مکروہ دا او رفع دا ایلیو للدعا کہ بیت اللہ تا مخامخ شے دا جائز ہے نو چکم دے رفعا یا دے ہی دے اگا دعا دا پارا دے او چکم دے ہوئی چے نا نبو چتے لا سنا اگا ما سوا دا حجر اسود نبل زیتا استلامن کہ تلیو تا مخامخ کے زو سر پسے شے ابو قضاء سوکتے سوید ابن حجر سوید ابن حجر اسے قرابی دے دا مہاجر مکی نہ کئی مهاجر ابن عكرمه بعض علماء وتسقوي لك ابن حبان حافظ وتمقبول وي ابن حبان ثقه حافظ وتمقبول وي او ثوري واحمد وتضعيف وي سئل جابر بن عبد الله يرفع الرجل يديه اذا راى البيت وقال حججنا مع رسول الله افكنا نفعله افكنا همدر استفهام انكاري كم بدا كار كو يعني نم ديكري دا کم یو دی مولانا سیبو آئی آئی خدا آیا چی استلام دا پارا لکا تکبیر تحریمہ کی جسن کے دا اغر او چی کم دی را دی چی لاسون پول تکلا کم یو دا پارا دعا بدا تدبیق شو ہاں بس ما تاسو توی میں یو یو خبر برا دی اس تواف تا تواف ولی وی تاف یتوف چکر تا ویدام دا بیت اللہ نا چکر وی تواب ستا وی مولانا سیب یو بنیتو که بل دا بیت اللہ نووچا کری دی او بیا دو رکاتا ورپسی واجب و تواب باس دا تواب شو نیت تی
د بیت الله نه وچه کړې په خي طرف او دوه رکعته واجب الطواف او مستونه طریقې سره مستون دادی چې حجر اسود ته مخامخ شنو نیت پاوکي لږ یو پوټې څنګ ته به نیت وکړي بس پړه کې ووایه دا نیت دې په خولې م ویلی شي د طواف د وچه کړو نیت کوم ته آسان کې راته الله ته قبول کړي او پړه کې ووایه اصل خبره پیغمبر مبارک پړه کې کړی بیا به څوکې حجر اسود ښکل بکې تقبیل ښکلول یې د نه شو نو ګوتې ولې یو سار ښکل کړه تعظیمه که ګوتې دې نه شوې ور وړې نو کونټی ولې یو سار ښکل کړه دا درې واړه اوس ګران دي نه لاس ور وړې شي نه ګوتې او نه وله کونټی نو بیا د لرې ځای نه ورته لاس مخامخ کړه پوهېږې په خبره د لرې ځای نه لاس مخامخ کړه او دا د انسان د سینې عمره اوچت دی د ځمکې نه څلور فوټه تقریبا سو انچه دا پاسا نو داسه بلا سو چت که او لکه برا ولی لکه چه دا ما پا بیت الله پا حجر اسود که خوده او تقبیل باو که اوان بشه خدا دی استلام نمخ که با استقبال که دا مسنون دی مستحب دی استقبال دا چه بیت الله حجر اسود تا مخامخ شه نو دا غوگونو برابر بلا سو چت که حجر اسود تا گوری بل زیتن دا سو چه چو چه پلومبی دل استقبال دی بیا نشتا حجر اسود ته مخامخ شي تکبیر تحریمی پشان به حجر اسود ته استقبال وکړه دا استقبال شو لاس به ښکته کړي نو بیا استلام دی استلام یا ښکلولو ته وایي یا لاس وړل یا کونټی وړل او یا د سینې برابر لاس پورته کول او هغې تقبیل کول لومبی استقبال شو بیا څه شو استلام بیا په ښي طرف روان شي نو په طواف کې اذکار هم کولی شي دعاګانې هم کولی شي ستا چې څه خوښه یې کوه او چې کله هم حجر اسود ته راځي بس استقبال په لومړي ځلو استلام به کې استلام څه شو یا تقبیل یا لاس وړل ښکلول یا کونټی وړل ښکلول یا لرې ځای نه لاس بس دعا دا به وکړي نو دا استلام شو نو چې اووه چکرې پوره شي نو په آخر کې به بیا څوکې استلام نو څه استلامه شو اته شو ګوره یو استقبال شو څو شو اته شو ځکه یو د چکر نه مخکنی دی یو رستنی دی نو د هغې نه پس به بیا لاړ شي مقام ابراهیم ته داسې ځای کې به دوه رکعته واجب الطواف وکړي چې بیت الله مقام ابراهیم دی دواړه مخې ته راشي او که هغه ځای کې نه کې نو بل ځای هم کولی شي جواز شته واتخذوا من مقام ابراهیم مصلا عند الکل دپاره د استحباب دی د وجوب دپاره نه دی اوس طواف کې او دس شرط تے بے او دس تواف نہ کی تواف کرے دنیا خبر مکروح ہے نہ باقی دن سبا خلق پاکی موبیل لو بس کور سر خبر ہے تواف کو مودا کو مزریا کارے شروع دی تواف کی بیت اللہ تا سینما خامخ کول ناجائز دی بے دا حجر اسود حجر اسود کی خو استلام دی آبا کے بل دے بنا مخامخ او طواف دوران کې بیت الله ته کتل مکروه تنزیهی دی چې مخکې ګوره چې خپل سوچ ته برابر دی دا طواف شو اوس کوم طواف چې هغې نه پس د صفا مروه سعی وي یو خو عام نفلي طوافونه خلک یا دغه شی دی خو کوم طواف نه چې پس د صفا مروه سعی وي نو هغې کې که په جامو کې کې لکه طواف زیارت په جامو کې خلک کوي نو رمل بکه پا دریو شوتونو که لنبو دریو که بسه که رمل بکه پالوانی بکه او که پا احرام کی ویغا نو استباب هم که استباب ستا وی دا دی خی او گی لان دی بسادر رو باسه پا دی گسا بیور واچه استباب پا وو آرو چکارو که دا او رمل پا لنبو دریو چکارو که دا او دا ولی دا دا رسول الله مبارک اتباب دا بس لکه چې په عمره القضا کې نبی علیه السلام راغی د مکه کافران مخامخ وته په جبل بنی قینقاع ناست وو د یثرب هوا والی دی کمزور دی نو رسول الله مبارک وفرمایل دا یو ګوه ته ښکاره کې او لومبو دریو شوتونو کې وته رمل وکې خپل طاقت وته وښایه او په سلو په اوو کې ځکه ونه کړه چې بیا بنده کمزوري کېږي طاقت یې بحال پاتې شي ما سووې
ماوی استبا په وو واړو چکارو کې دا او رمل پړومبو دریو کې پړومبو دریو کې دا رمل ير شو نو رستانو کې به نه کې چې مان خو ير شو رګه دی کې کوم ځکه په اړومبو کې چې څنګه رمل مسنون دی نو پر رستانو کې عدم رمل مسنون دی بیا په هغه عمل پاتې کېږي رمل څه ته وایي منډو ته نه وایي اصل کې زمونږ کتابونو کې په سعه لفظ تعبیر راغلی دی خو اجما ده په دې کې منډو ته نه وایي خپې جوخته جوخته کې خاودل اوگے وحل داس مٹے وحل اوخ پہ جوختے اوک سکھ بیمار یا رشی خدو سر جنگے کے مکاو زکا مسنون دے ما سوے کہ دا رمل استبا پا کم تواف کے دا یہ رست و سعی بھی اوکو رست و سعی نہیں نشتا او دمون خلق دا کراچے نا او دا پی خور نا استبا شروع کی نا استبا بس جسنگ حجر اسود تا مخامخ استبا با شروع کی او جسنگ تواف دا خلاص کے استبا دا ختم شروع نو قیده می ده تو خو لکنه ده کم تواف نپس جسی سعیوی نو اغیه که او چکرو که استبا ده او پلومبو دریو که رمل ده او چه کم تواف نپس سعی نی نپا که استبا شتا نپا که رمل شتا بس ده تواف شو که ده منزه وقت را غی نو منزه وقت که خوخا مخاطب بیت الله تری سینا مها مخ که گی نو اغا خیر ده خوته بس چلو کې د مانځ نه پس چې کم دی ترې سینه مخامخ شو داسې نیم قدم به لګرستو شي چې هغه پکې راشي په ترس کې راشي زه اوس مخکې لاړ شوه او راویان ټول تیر چې ورې سقات دي ها داخل جمعه ته پس تلما دا یو سلام دی او تحیه در حجر اسود ها فرمل ثلاثت و مشا اربعا رمل تیر شو ها اس بیا چی صفا مروال زی بیا با استلام که صفا مروال چی زی بیا بسکه بیا با استلام که ها نو چی صفا مروال لار شو نو التب دووه أبدأ بما بدأ الله به أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الصفا والمروة من شعائر الله ومن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم صفا مروة ده پر اودس شرط نه بيودس هم کولیش بهتر دي مسنون نو صفا کې بیا خلک استلام کوي ټول دنیا لګیا ده نه پوي غریبانا په صفا کې استلام نشتا ابو بیت الله ته مخکې دعا وکي دا دعا ده قبل دو زه نو میاس کی میلای نخزرین دی شنر اڈونا دی اغا وقت دا جو روا بی بی حاجرین بزوی پناشو اغای کی بی منڈا والا اس خوار میدان دی اغا دے کی بی منڈا ہوئے لیرہ تیز منڈا مکروح دا عام چال نو چی اغیر نوزی نو بیا عام چال بی نو چی مروات تورا سی بیا خلق استلام کی ما دا ستوے استلام نشت دعا دا نو او چکر با پورا کی یو طرف یو چکر واپسی دویم چکر نو پا مروا با ختم شی نو عمره لاړه ختم شو نو تواف او سعی مجموعی تا سوی لکی گی عمره او یواز تواف دا غشو دا مخی لار شو ابن عمر بخاری مسلم که دی ها اصل که ما تا گر دا گر تا دی دا حجر اسود گر دی دا رکن یمانی دی نو دا کافران چې ناس تو جبل بنو قینقاع نو دا دی طرف ته نو اغی تا با دا طرف نخ کاری دا نو حضور پاک پا عمرت القضاء کے وی چې دا حجر اسود نا رکن یمانی پوری رمالو کے دی یو طرف کے مکہ ویدہ کا کافران پنا دی نخ کاری لیکن بیا پیغمبر علیہ السلام پا عمرت دا جغیر را نکی او پا حجت الودا کے طولو کے رمال کردے دی بیا پټولو کې رمل کړی دی زو سر پسې شه و به قال حدثنا علي بن حسن قال حدثنا عبد الله بن عمر بن مالك بن انس بن جابر بن محمد بن ابي عن جابر رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم راى الى الحجر الى الحجر بس اچھا کم دے کہ دا حجرنا رکن یمانی پوری اغا عمرت القضا و مہجر کیو دا حجت الودا کے دے او بیا خو کافر نو بس دا ادا اللہ تخوخ شوی دا ہاں وفر بابا ان عمر رضی اللہ تعالی عنہ او دا ابن عمر بخاری مسلم ٹولو کے دی ہاں اسا ادا چی سنت خیلا پور دیو شو ہاں ولا شیعہ علیہ وآلہ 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 وآ
دا باز اصلخ تشان جابا دا ولی دا دی دوارو استعلام بکے حجر اسود خو پی جنے دا جنت نکانے او رکن یمانی دا ابراہیم علیہ السلام پا بینا پاتے دے او باقی گٹونا دا ابراہیم علیہ السلام پا بینا ندی پاتے ہاں وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا سفيان بن عمر بن خزيمه سفيان الثوري ها رضي الله عنه قال كنت مع ابن عباس قال ابن تير شويدي فقال له ابن عباس معاويه سي بحر يو گٹ کولا ها ان النبي صلى الله عليه وسلم يقول يسري الى الحجر الاسود ركن يماني استلام کی دی ادا نزدین ادی دا حجر اسود خو میگوی ركن يماني کی نزدے راشی نو لاس پہ پیرا کاگے بس کولولم نشتا سر پلاس راکل او دلر دینم نشتا معاوية ليس شيء من البيت مهجورا بيت الله يو قطم مهجور ندي دا طول باستلام كوما شافي سيبوي وي مهجور خو ندي تواف تكو كان واستلام خو پیغمبر ندي کرده وربسي شا بستد دا احمد كده ها بس ما اوه چه رکن امانی صرف لاسته تقبیل وشعر نشتا امام محمد سبی تقبیل ام کولشه ورپسے شاہ مستبعا استباع میں دتو سوے ہاں خبیانی سوری دی ہاں استباع میں دتو جے کم وقت بے کے ہاں ماوی خبیانی سوری دی ہاں حمید شبا شبا ابراهيم نخعي مراد ده ها عابس النبي عس قرا ويدي تابعي لي رضي الله عنه يقبل الحجر ويقول اني اقبلك ما تقدر تتكاني شال فيدا نقصان نشر سولي ولولا اني رايت رسولا يقبلك لم اقبلك وربسي شاء وفي الباب او كتب فيدا خو رسول شي ولی حدیث کی راضی کہ دا قیامت پرد با دا حجر اسود دا پارا لسان ینتقو بیهی او اذنان بی اسمعو او چی چی استلام بی حقین کرد دا غلب گوئی کے نو دا فیدہ بی اذن اللہ دا گواری من حیث الزاد چی سنگ مشرکان دا کانو نا فیدہ گواری اغس پکی نشتا ہاں ابو بکر پا مصنف دا ابن بی شیبہ کے دے او دا ابن عمر پا بخاری کے دے ہاں لاس بخ کل کی ہاں گورا لاس بخ کل کی ہاں مالک سے بوئی وی کدہ لری دینا و تا لاس مخامخ کی خکول اول نشتا او ایم مسلا سو سن کی نزدی خکول اول دی لری دینا کم خکول اول دی جی گورا آیت تے ہاں پورا آیت یہ ویلے دیکھا ہاں داکھ میں کافی کی داکھ یو چکر اسے نکو ہاں دا مکین ہوا سعی و نکلا دا عمری نیت اکلا و سعی و نکلا فا ان ذکرو ہوا قریب منہ رجع فطواف بین صفا والمرا او قیادی نشو حتی عطا بلادو اجزو علیہ دمون دا مونگا موائی لکا صفا مروا واجب دا صدا لکا وہو قول سفیان السوری امام سیب احمد وقائی انتا رکت طواف بین صفا والمرا حتی رجع بلادی فا انہو لا یجزئو دا اغی و تا چاپی و تا رکن وی سوا توی رکن مونگوائیو نا واجب دا پدا میں کار کی گی ہاں واجبون اے فرضون شافی پنیس فرض دے لا یجوز الحج الا به زدہ یو بلم اوائی نخلاص پکو ہاں دا صفا مروہ پا میانس کے لگ زیدے مخ کی بطن المسیلو اگر کے بے منڈا والا دا ولی دا دا حاجری یاد تازہ کول بی بی حاجرہ دا گا دے کے بطنزوی پناشو منڈا بے کرے اس خواہ نیش تاوارا خو با حکومت پا کشنر اڈونے لگولی دی دو سا نو یاوی وجہ دا غدا چی دا بی حاجری یاد دی بل مشرکانو تزان خودل دی چکنی مونگ دا دی مند والی شو دا خپل طاقت خودلی شو شابا وَبِهِ مَالَ حَدَنَا
دي صعب البيت ده رمى المراد دي ها دي يوجدين أسباب يو سبب إداشو ها عائشة بخاري مسلم كي ابن عمر بترميزي كي ابن عمر ترمذي کے تجابر مسلم کے ہاں او خیر دا مسنون دی ہاں ابن فوزیل محمد ابن فوزیل دی ثقتن عطا ابن سیاب تے کثیر ابن جمحان نبی راغی دا اسلمی دی مقبول اسلمی مقبول شابسی یسا او کما شیط فقد رشی کم دیکھے ما شیط آلتا ما شیط کو او دوس بڑے ما ہاں بس بکو مرحبا